خيو علاج دادي چې سړی دعاګانې غواړي او هر وخت الله ته وایي چې الله زما نظر حفاظت وکړي. امام بخاري دا روایت راوړی دی په الادب المفرد کتاب کې. یو صحابي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې دا دعا یاده کوي ښه دا دعا یاده کوي کومه چې ته زه وایم نوټې کوي یاده کوي ويا رسول الله علمني دعاء انتفع به. اذا الله پیغمبر ديش دعاء راتو خا چې فائدې والم فائدہ من دعاء راتو خا اغه ته دعاء دا هو ګوره. اللهم عافني من شر سمعي. فائدہ من د نوټی کې او که څوک دې تیز ذهن والے جدا مسره. اللهم عافني من شر سمعي وبصري ولساني وقلبي وشر مني. يا الله ما وساتا زما د غوګونو د شرنا زما د سترګو د شرنا زما د جبې د شرنا زما د زړه د شرنا زما د عورت د شرنا. د عورت شر څه دی؟ حرامو کې استعمالول. د ژبې شر څه دی؟ ناروا خبرې پې کول. د سترګو شر څه دی؟ حرامو ته کتل. دا دعا چې ته غواړې په سجدو کې په تاجدو کې په عامو اوقاتو کې رب العالمین به ستا د ټول بدن حفاظت کوي. اللهم عافني في بصر. اللهم عافني من شر سمعي وبصري ولساني وقلبي وشر مني. دا یو څو طریقې دي نظر د حفاظت. الله سبحانه وتعالى زموږ د نظرونو حفاظت وکړي. او دا د مؤمن داسې خوی دی چې د دې په باره کې ډېر تاکید راغلی دی. تقریبا ما یو وخت کې هسې ځان له د فایدې را جمع کولی چې یو سړی د نظر حفاظت کوي نو د دې به څومره فایدې. اوس موږ سره هغه وخت نشتی حالانکه ما هغه ځان سره هغه لیکل چې دی هغه مې سکین کړو ځان سره مې راوړیم دي کوم چې ما لیکلي دي. نو د الله په توفیق سره ما سلور او یا فایدې لیکلي دي د نظر د حفاظت. سلور او یا فایدې او په دې کې به ډېرې زمانه پاتې شوي. قاسې ورته زه ناست وم یو شپه سوچ مې کو کومه د ټولې را جمع کړو. نو سلور او یا فایدې ما لیکلي و ډېر مخکې. نن ما هغه ځان سره رام وړي مایکه موقع او سلور او یا چې بیان هغه چې یو فایده یو منټوم بیان نو پاو باندې ګنټه شو نو هغه به انشاءالله بیا چې ته بل موقع باندې بیان کړو. الله سبحانه وتعالی زموږ د نظرونو حفاظت وکړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.